یو سړی د یار په غېږ کې خمار پروت دی، تحیل کې مې نن داسې کردار پروت دی. ته راځې مینې د هجر اور ستی کړم، تن لمبه شو اوس مې زړه په انګار پروت دی. تېر لستوڼي کې مې تبې خبر نه و، په لستوڼي کې مې تبې خبر نه و، په لستوڼي کې مې تبې خبر نه وم. تک دې راکړلو خاماره زوروره. صحبت څه اثري صحبت دی، د ستا صحبت څه اثري صحبت دی، د لیونو نه هم سړي جوړوي تاثیر. چې لاړ شي د زرګر دکان ته، لیونۍ طالب کالي جوړوي. سلامونه نیکی خیلی و احترامات و دغه تمه و دغه خیلی چې ټول بروغ جوړ وي. ملګرو نن سره په پروګرام کې وزري یا داسې شخصیت ته هغه چا تعریف محتاج نه دی. ځوان شاعر عابد تاثیر هټک تاسره موجود دی. هغه نه به پوښتنې کوو، ملګرو خبرې به ډېرې لنډې کوو، ځکه چې ملګري زیاتې خبرې نه تنګېږي سره. هغې نه به شعر خاوري خبرې به سره کوو. عابد تاثیر صاحب، اوله په پروګرام کې درته هرکلی وایو. زموږ مینهوالو سره مو په لنډ الفاظو کې ځان پېژندل. ډېره مننه یاسین ضیا منکیوال صاحب چې تاسې دومره میشته دي بیزي وخت کې وخت راکړ، روغلی ستړې مو وکړه. نما همې پیرا عبید الرحمن دو، او کلمی نما مې تاثیر خټک دو، او د ضلع کرک سره تعلق لرم. شاعرون خو ځای چې دی کې بې زه شاعرون کې اوس داسې نه شو ویله، ځکه چې هغه یو هر شاعر منې ګرون ده چې ښه شعر ولیکي. بالکل تاثیر خټک ډېره مننه. اخري وه پوښتنه ودېنه کوم، ځکه چې ملګري بیا خبرې نه تنګېږي سره. درته وایي چې کومه ټولنې ملنې سره داسې څه تعلق لري که بس چې ټولنې ملنې سره ښه تعلق نه لرم؟ نه، څه داسې خاص ټولنې نه کېږي، بس کلي علاقې کې داسې چې ته مشاعره وشي نو هغې کې شرکت کوو، خو څه داسې ټولنه نشته خاص چې هغې سره تعلق وي. بالکل. چل، ډېره مننه تاثیر خټک صاحب. زموږ مینهوالو سره مو څه شعر کوئ؟ شعرونه دي غزل نه وړاندې چې ارشاد. یو سړی د یار په غېږ کې خمار پروت دی. یو سړی د یار په غېږ کې خمار پروت دی، تحیل کې مې نن داسې کردار پروت دی. یو سړی د یار په غېږ کې خمار پروت دی، تحیل کې مې نن داسې کردار پروت دی. زبردست. ترازی گینی دا هجر اور ستی کړم، ترازی مینی د هجر اور ستی کړم، تن لمبه شو اوس مې زړه په انګار پروت دی. تیر او اخرینا شعر ده چې مونږ هر یو آسایش کې قرار نه یو، مونږ هر یو آسایش کې قرار نه یو، ملا جان هلته مسجد کې قرار پروت. اوهو زبردست. غزل و سره شریف کې چې ارشاد. پاگل رنگا وانگارا زورورا، ډېر دې سم کړلو پلارا زورورا. پلار زانګم را زانګم او دا وایم، پلار زانګم او را زانګم او دا وایم، مست د یار سترګو خمارا زورورا. زبردست. په لستوڼي کې مې تبې خبر نه و، په لستوڼي کې مې تبې خبر نه وم، تک دې راکړلو خمارا زورورا. او ما پتا کړی د مینې اعتبار، ما پتا کړی د مینې اعتبار، و جوړ رقیب مشورې بارا زورورا. ما پتا کړی د مینې اعتبار، و جوړ رقیب مشورې بارا زورورا. په دیدن دې مړې دوته يم راغلې خوند اخلم له رخسارا زورورا. هر کرخه دې تاثیر لري تاثیره جوړوي په زړه کې لارا زورورا. ډېر خپل غزل مونږ سره شریک کړه. یو غزل دا چې بل چې ارشاد. د چا حسن په غرمو کې لیونی شو، زړه زما په واک کې نه شو ورسنی شو. ډېر ښه. زړه مې تا غوړی بس تا غوړی دلبره، په خوله کېږي نه په ضد لکه بچی شو. ډېر خطا شعر یو. زړه مې تا غوړی بس تا غوړی دلبره، په خوله کېږي نه په ضد لکه بچی شو. نور یې څومره امتحان د مینې اخلي، نه د ځان نه د جهان شو، بس پردی شو. ډېر
تا د ژوند پسی حلار باندې روان کړم تا د ژوند پسی حلار باندې روان کړم تا سره تا سره مې د ژوندون مقصد ژوندۍ شو منم مینه کې سړی نه سړی جوړ شي منم مینه کې سړی نه سړی جوړ شي تاثیر وګوره ستا مینه کې سړی شو ډېر زبردست.